بسم الله الرحمن الرحیم. نبیله داودی یم د سمارټ ټکنالوژي د ICDL د برخ د یو تن آنلاین زده کوونکي څخه. نن غواړو چې سره کوم کولی شو موږ د CMD د لارې یوزر اکاونټونه جوړ کړو. CMD کولی شو د سرچ له لارې هم خلاص کړو او هم چې کولی شو د رن کې CMD نوشته کړو او کنټرول شیفټ انټر ترڅو د اډمین د اجازې له لارې موږ ته صفحه خلاصه کړي. چېرته وغواړو یوزر اکاونټونه معلوم کړو نو نت سپیس یوزر اکاونټونه موږ ته لیست کړل او که چېرته وغواړو د یو اکاونټ باره کې معلومات ترلاسه کړو نو نت سپیس یوزر د اکاونټ نوم نشته کوو، د اکاونټ باره کې موږ ته معلومات راکړئ چې اکټیو دی، اډمنسټریټور دی او که چېرته وغواړو یو اکاونټ موږ ډیلیټ کړو نو نشته کوو نت سپیس یوزر اکاونټ نوم نشته کوو فلاش انټر. یو اکاونټ جوړو نت سپیس یوزر سنا یو د درې فلاش اډ. دا اکاونټ هم جوړ کړو. اوس کولی شو دا اکاونټ فعاله او غیر فعاله کړو. نت سپیس یوزر نشته کوو نت سپیس یوزر سنا فلاش اکټیو شیفټ دوه نقطې نو انټر. دا اکاونټ څه شو؟ غیر فعاله شو او که چېرته غواړو بیرته یې فعاله کړو نو نت سپیس یوزر سنا فلاش اکټیو شیفټ دوه نقطې یس نشته کوو ترڅو اکټیو شي. اکاونټ اکټیو شولو او که چېرته وغواړو د دې موږ صلاحیت تغییر کړو یعنی اډمنسټریټور ګروپ ته واړو نو نشته کوو اول نت سپیس لوکل ګروپ انټر. دا ګروپونه دي موږ ته یې لیست کړل نو غواړو اډمنسټریټور یا ګیسټ ګروپ ته صلاحیت تعیین کړو نو نشته کوو نت سپیس لوکل ګروپ سنا اډمنسټریټور نشته کوو دې نه وروسته اوس غواړو معلومات ترلاسه کړو چې دا اډمنسټریټور ګروپ ته اورېدلی یا خیر نو نشته کوو نت سپیس یوزر سنا تر اوسه نه دی اورېدلی حتما نت لوکل ګروپ اوس نت معلومات ترلاسه کړو نت سپیس یوزر سنا ګروپ اډمنسټریټور ته تغییر شولو او که چېرته وغواړو موږ یو یوزر اکاونټ د تخلص سره یو ځای جوړ کړو نو بیا نشته کوو نت سپیس یوزر نوم نشته کوو عدنان دلته باید دا علامه اضافه کړو فلاش اډ. اکاونټ کمپلیټ سکسسفولي یعنی یوزر اکاونټ زموږ جوړ شو د عدنان داودي په نوم باندې. او بله طریقه هم لري ترڅو موږ تخلص ورسره یو ځای کړو نت یوزر نت سپیس یوزر شیفټ کاما نوم نشته کوو شیفټ کاما عدنان
داودي shift comma slash add غواړو ګورو چې دا جوړ شوی یا خیر مشتقه نیټ یوزر تر څو موږ ته نیټ یوزر اکاونټونه لیست کړي عدنان داودي جوړ شوی دلته دولاني عدنان داودي په نوم باندې یوزر اکاونټونه جوړ شوي دي او که چېرته وغواړو موږ د یوزر اکاونټ پاسورډ تغییر کړو نو سره کوم تغییرو नेट स्पेस यूजर نوم نشته کو سنا او نوی پاسورډ ورکو انټر The command complete successfully یعنی سنا د اکاونټ پاسورډ تغییر شو او که چېرته موږ غواړو د یوزر اکاونټ پاسورډ تغییر کړو مګر د سکرین په صفحه باندې ټایپینګ حالت کې را نشي نو کومه طریقه اختیارو نشته کو نیټ سپیس یوزر نوم نشته کو سنا شیفت اته ستوره انتخابو انټر دلته کې به موږ کولی شو پاسورډ ورکړو مګر هیڅوک یې نه ګوري زه اوس پاسورډ ورکوم انټر کنفرم دپاره هم پاسورډ ورکوم The command complete successfully دا طریقه باندې کولی شو پاسورډ اضافه کړو مګر د سکرین په صفحه باندې هیڅوک نشي کولی وګوري دا یوزر اکاونټ جوړول د CMD د لارې او نور تغییرات راوستل